دا په پیښور کې د خبريالانو مظاهره ده چې د مئی په درېمه یې د صحافت د ازادۍ د نړیوالې ورځ په مناسبت سره د پیښور پریس کلب مخې ته وکړه. د صحافت په ازادۍ نظر لرونکي ادارې ورلډ پریس فریډم انډیکس 2022 د شمیرو تر مخه پاکستان د صحافت په ازادۍ کې په نړۍ کې په 180 ملکونو کې په 155 نمبر دی. دا دا مشکلات چې دا زموږ د پیسې سره د پریس سره تړلی دي. مخکې دا مشکلات وو او په دې کې دنه اخبار والا رهکل صحافیان او رهکر خپل کوشش کړی دی او اوس هم په دې عهد سره په دې عزم سره چې په دې کې دنه په دې حالت کې رهکر خپل مسلم بیانوي او خپل کار هم کوي. خپل کار چې څه د دې پروفیشنل ډیوټي ده هغې سختو باوجود خپل کار کوي نو هغه کوشش به جاري ساتي ان شاء الله. د پاکستان پریس فریډم نیټورک د رپورټ تر مخه په هیواد کې کارکوونکو صحافیانو ته په تیر کال کې دھڑکو او حملو کې 80% اضافه شوې ده او د پاکستان د اطلاعاتو د وزارت لخوا سینټ ته جمع کړی شوی رپورټ کې ویل شوی چې په تیرو څلورو کالو کې په ملک کې 200 خبریالان وژل شوي. تاسو ګورې خبر جرنلسټ دې لپاره چې کوم ازادۍ صحافت لپاره مخکې آواز اوچت کړی ده اوس هم اوچت کوو او تاسو چې ګورې دا په دې تناظر کې زموږ تقریبا 1.5 کسان بیروزګار شوي دي. د دې بحالې لپاره موږ خپل کوشش کوو. موږ دا چې کوم حکومت دا ډیمانډ دی چې کوم صحافیان بیروزګار شوي دي د دې بحالې لپاره خپل څه کردار ادا کړي. قومي اسمبلی او د سند صوبایي اسمبلی په کال 2020 کې د پروټیکشن آف جرنلسټ په نامه بل پاس کړو چې مقصد یې صحافیانو ته تحفظ ورکول دي. خو په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې داسې ډول قانون لا تر اوسه نه دی جوړ شوی. وسیم سجاد، مشال ریډیو، پېښور.